معزز و سامعین، ما ستاسو وړاندې د الله رب العزت د مقدس کتاب قرآن مجید فرقان حمید برهان رشید نه سورہ احزاب 22 سپارہ آیت نمبر 58 تلاوت ک رب العالمین دې په مال د حق وینا کولو او په هغه باندې مونږ ټول اوریدونکو ته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. عزتمندو مؤمنانو مسلمانانو ورونو، شریعت مطهره مونږ ته هغه اخلاق ښودلي دي چې په هغه باندې انسان رب العالمین ته ورنږدې کیږي، د جنت سبب ذریعہ جوړیږي او د هغه سنه منع کړیو چې په هغه باندې د الله رسول محمد رسول الله مبارک خفقیږي او الله په خفقیږي او چې هغه سبب او ذریعہ د جهنم ده. په هغه کې یو مسلمان لا ضرر ورکول دي. کله چې انسان بل مسلمان لا ضرر ورکي نو برابر خبره ده کاغه په خله باندې وي، کاغه په لاس باندې، که په قلم باندې او که په بل څه طریقې باندې، نو دا خبره یاد ساته چې داسې انسان به الله رب العزت جنت ته داخل نکي. انسان له ضرر ورکول خو پرېږده، انسان ته تکلیف ورکول خو غټه خبره ده. چې یو چرګه د پکور کې ساتلی وي او د هغې صحیح تربیت اونشي، یا څاروی د پکور کې ساتلی وي د هغې صحیح تربیت اونشي، هغه ته تکلیف ملاویږي، نو خدای مکا رب العالمین به د په ورځ د محشر د بدانو په صف کې راپاسوي. کله چې انسان قرآن او حدیث مطالعه کی وګوري نو د ته پته ولګي چې او چاله ضرر ورکولو کې څومره نقصان پروت دی. خپل ځان د جنت نه محرومول دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد دی، د ترمذی شریف حدیث مبارک ته چې دوه کسان د جرګه نه کوي، یعنی درې کسان دی پدې کې د دوه کسان جرګه نه کوي، ځکه چې دا د درېمګړي ته ضرر ورکوي، هغه په خفه کیږي. نو چې هغه خفه شي نتیجه بیدار اوځي چې هغه ته به ضرر ور ورسي، او چې ضرر ورته ور ورسیدو نو دغه انسان به خپل ځان د جنت نه محروم کی. مطلب دا دی حضور مبارک فرمای چې درې کسان دي او پدې کې دا دوه مرګري څه خبره کوي او دا دریم پکې نشته دی، نو ودا سه مکوي. دغه دریم مرګري په ذهن کې بدار راشي چې آیا دا دوه مرګري زمانه خفه دي او څنګه چللې، اسنه زما په خلاف باندې سو مشوره کوي، نو دغه دریم مرګري هم ځان سره شریک کوي، دا کینه وای او دا غینه پس چې کم دې څه خبره سره مشوره وکي او که څه ضروری خبره وینو به په نورو اوقاتو کې وکي. حضور مبارک د دینه منع کړی د ځکه چې دا مسلمان له ضرر ور کوي، او چې مسلمان له د ضرر ورکونو الله رب العزت بدرنه خفش. عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما مبارک وای د مسلم شریف حدیث ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د دوه کسانو د جرګې کول نه منع کړی دا دون واحد، چې دغه درېمګړی پکې نه وي. ذکر رسول الله مبارک فرمای چې دا دغه مؤمن له ضرر ور کوي او مؤمن له ضرر ورکول دا د رب العالمین ډیر بدیش. نو هر یو هغه کار چې پاغه باندې مؤمن ته ضرر ور رسیږي دا غي نه ځان سات. دا قاعده ځان سره په جیب کې اوساته، کدا سی اوګه د خوړلې وی پیاز د خوړلې چې پاغه باندې بل مؤمن ته ضرر ور رسیږي، د خلینا د بدبوئي او یا چې کم دې پجامو باندې د ګندګي لګي دلی دا غي نه بدبوزي او یا بل څه خبروي او دغه مسلمان ته په ضرر ور ورسی، نو رب العالمین به در نه خفشي، او چې رب العالمین در نه خفشو نو داس انسان به رب العالمین جنت ته داخل نکي. دا ابو داود شریف روایت ته
چې یو سړی یو قوم ته امامتی کوله، امامتی ورته کوله او په خوله کې توکې راغې، توکې په خوله کې راجمع شوې او د قبلې په طرف باندې هغه توکې لړکې. حضور مبارک ورته قتل وی چې کله هغه د مانځه نه فارغه شو نو حضور مبارک د هغه مرګرو ته ووی چې آینده د پاره د دا سړی د ستاسو د امامتۍ کولو د پاره مخکې نشي. کله چې بل وخت د مانځه راغی دغه سړی کوشش کو چې زه جمع ته ور وړاندې شم، لیکن خپلو مرګرو ونیو. وی ولې وی رسول الله مبارک منغه کړي و چې دا انسان د ستاسو ته مخکې نشي جمع دې درله در نه کي. دغه سړی راغی د حضور مبارک په دلبار گوهربار کې حاضر شو. وی د الله رسول صلی الله علیه وسلم مبارکه ما کومه ګناه کړې ده، څه جرم مې کړی دی چې تاسو زه د امامتۍ نه رارسته کم. حضور مبارک ورته فرمایل چې تا د قبلې په طرف باندې توکې لړ کړي دي او په دغه کار کولو باندې تا د الله رسول الله او الله له ضرر ورکړی دی، نو ځکه چې کوم دی ته مونږه د دغه امامتۍ نه رارسته کی. د قبلې په طرف باندې توکې لړ کول دا الله له ضرر ورکول دي، دا محمد رسول الله مبارک له ضرر ورکول دي. نو صرف توکې لړ کول نه بلکې د قبلې په طرف باندې به قضاء حاجت ته هم نه کینی. انسان تش بول کوي یا ډک بول کوي نو د قبلې په طرف باندې به نه مخ کوي، ولی په دې باندې الله خفه کیږي او چې الله در نه خفه شو نو خپل ځان د جنت نه محروم کړ. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ارشاد او فرمایله چې مسلمان د مسلمان ورور دی، نه به د سره خیانت کوي، نه به ورته دروغ وایي، یا نه به دغه انسان باندې د دروغجن ګمان کوي، او دا به بے اثری نه پریدي. وی حضور مبارک او فرمایل د یو مسلمان عزت د مال او د وینا په بل مسلمان باندې حرام دي. وی بیا رسول الله مبارک او فرمایل چې تقوا دلته کې ده. بل حدیث مبارک کې رسول الله مبارک خپل سینې مبارک ته اشاره وکړه چې تقوا دلته کې ده، یعنی تقوا هغه په زړه کې ده. وی د یو مسلمان د شریکېدو د پاره دا خبره کافی ده چې خپل بل مسلمان رور هغه سپک وګڼي. دا د لپاره وی کافی ده چې یو انسان دا غواړي چې زه د شریع انسان جوړ شم نو وی دا د بل مسلمان رور سپک وګڼي. زمونږ استادو په محافلو کې نن سبا ټول عمدا کسی دي، که محفل اولګي دو درې کسان را ټول شي فلان کې خده او فلان کې خراب ده، فلان کې دا چل ده، که زنانه ناستی هغه یا په غیبتونو کې لګیاوي او د بل غیبت کې او بل مسلمان ته ضرر ورسه او خپل ځان چې کوم دی په خپل د جنت نه محروم پاتې کې. نو رسول الله مبارک فرمایي چې داسې مکوا، مسلمان ته فائدہ ورکاو چې فائدہ نشي ورکولې نو مسلمان له ضرر مکم مو ورکاو کینه د رب العالمین په دشمنی کې به واقع شي. عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما وای چې د جهالت په وخت کې یو سړی د خپل پلار غیبت شروع. عباس سے بوراغه رضی الله عنه او په مخ ترنا سپېړه وخه دغه سړی قوم وراغه او ویل چې مونږه بیا عباس وو او یا بچ کوم دې زمونږ سره د جنگ اعلان کړي، مونږه د جګړې د پار راوتیو. حضور مبارک ته چې کله دا خبره ور ورسیده رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په منبر باندې تشریف فرما شو او ویل چې اے خلکو، اے د ځمکې والا او تاسو پوهیږئ چې د رب العالمین په نسبت باندې کوم یو اهل هغه ډیر عزت والا دی. ټول خلکو ویل یا رسول الله مبارک تاسو د عزت والا یې. رسول الله مبارک ورته فرمایل چې عباس زمانه دی او زه د عباس نه یم، زمونږه مړو ته کنزل مکوي، زمونږه ژوندوله چې کوم دی ضرر مو ورکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک غصه شو، دغه قوم راغی او رسول الله مبارک ته وویل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږه په الله باندې پنانی سستاده دی غسینا، ته زمونږ د پاره د رب العالمین نه بخنه وغواړ. ګوره دې حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک له دغه خلکو ضرر ورکو، تکلیف ولا ورکو،
د عباس رضی الله عنه په کنزلو باندې. نو هر کله چې کله یو مسلمان بل مسلمان ته کنزل کوي هغه ته ضرر ور کوي، دا حضور مبارک له ضرر ور کول. رسول الله مبارک فرمای چا چې یو مسلمان له ضرر ورکو د مال ضرر راکو، او چې کوم انسان مال ضرر راکوي په تحقیق سره دغه انسان رب العالمین له ضرر ورکو. الله رب العزت له څوک ضرر نشي ورکوله، لیکن دومره د چې خپل ځان به د جنت نه محروم پاتې کی. نو ګوره یو مؤمن له ضرر ورکولو باندې رسول الله مبارک دومره خفقیږي. نن سبا چې کم دی د علماو په جامع کې خلق را لګېدلي دي او رسول الله مبارک دغه والدینو ته کنزل کوي. چل عیاذ بالله د رسول الله مبارک مور او پلار چې کم دي وېدا د دنیا نه بی ایمان لاړ، وېدا د دنیا نه د کفر په حالت کې تللی دي. د ابراهیم علیه السلام مبارک پلار مبارک تا هغه ته چې کم د مشرک نسبت کوي چې د بوتان جوړول او د بوتانو عبادت به کول او هغه ته به سجدي لګولو، چې دا بوت دا باران وری دا اور یزرا والی دا فلان کوي دا فلان کوي، دغه نسبتونه نن سبا شروع په دې باندې رسول الله مبارک ته څومره ضرر ورسي. رب العالمین دې موږ د داسې ګستاخی او بے ادبۍ نه وساتي. نو رسول الله مبارک فرمایي چې مسلمان ته ضرر مو ورکوه، کني نو د رب العالمین په دشمنی کې به واقع شي، او چې د الله په دشمنی کې واقع شي نو د جنت نه به د رب العالمین او شړي، د دوزخ په لار به روان کی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک وائی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دا بیبیان دا دوړل شي. یو د حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک په قیادت کې، او بل د حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا په قیادت کې. او د حضور مبارک مینا د حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سره ډیره زیاته وا. نو چې کله به د حضرت عائشہ مبارک نمبر راغې نو بیا به مرګورو ډالې هم ډېرې راوړي د حضور مبارک خوشالولو د پاره. نو دا کومه ډله چې د ام سلمې رضی الله عنها و دا راغه، ام سلمہ رضی الله تعالی عنها مبارک توای چې ته حضور مبارک لا ورشه او رسول الله مبارک ته او آیا کستا د مرګري تحفه راوړي نو بیا دې روزانه راوړي، هر شپه دې راوړي. او دا څنګه چل دی چې د عائشہ رضی الله عنها په وخت کې راضي او په نورو وختونو کې نه راضي. ام سلمہ رضی الله تعالی عنها مبارک راغله او حضور مبارک ته دا خبره وکړه. حضور مبارک وته هیڅ ونوي، صرف دومره ورته وی چې د عائشہ مبارک په باره کې ما ته تکلیف مرا کوا، مالا ضرر مرا کوا. ام سلمہ رضی الله عنها مبارک وته او فرمایل اتوب الی الله، ز الله ته توبه وباسم یا رسول الله په دې خبره چې ز تعالی تکلیف درکم، تعالی ضرر درکم، د دې د پاره خو نه مراغلی چې تا ته تکلیف ملاو شي. دی وراغله بیا پس حضرت فاطمه رضی الله عنها مبارک راواز تولا، دا غینه پس حضرت زینب رضی الله تعالی عنها مبارک راواز تولا. وې د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها مبارک په مخ کې داسې سخت خبره وکي او حضور مبارک ورته قتل. وی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک وتم خبر یو کی وی حضور مبارک ورته او فرمایل چې ګوره دا خو د حضرت ابوبکر صدیق سے بلور دا، یعنی څوک چې دیله ضرر ورکي دا مال ضرر راکي، او څوک چې مال ضرر راکي نو د الله له ضرر ورکو چې الله له څوک ضرر ورکي دا انسان به د رب العالمین په دشمنی کې واقع شي. غرض او مقصد دا چې رسول الله مبارک فرمای چې مسلمان له ضرر مو ورکوا، که مسلمان له ضرر ورکو نو رب العالمین به د جنت نه محروم کی. یو پیرا حضور مبارک په منبر باندې تشریف فرماش او وی فرمایل چې ما ته دا خبر را رسیدلې ده چې د هشام بن مغیره د ازامن چې دی دا زمانه اجازت غواړي چې د دې د لور دا علی ابن طالب رضی الله عنه مبارک لور کی پنیکا باندې. نو زه خدای د پاره اجازت نه ورکوم، ځکه چې د علی ابن طالب رضی الله عنه مبارک سره زمالور فاطمه رضی الله تعالی عنها مبارک په نکاح کې ناسته ده، او وی هر چې دا خبره وی چرته علی رضی الله عنه د لور کوي نو به زمالور له طلاق ور کوي، دا غینه پس به دا غي سره واده کوي. وی ولی وجه دا غي دا چې فاطمه چې دا رضی الله عنها مبارک وی دا زما ټوټه ده، او چې څوک دیله ضرر ور کوي دا مال ضرر راکړي. په دې حدیث مبارک کې یو عام قانون بیان شوی دی، کم خلق چې د رسول الله مبارک شخصیت له ضرر ور کوي، مؤمنانو له ضرر ور کوي،
د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ملګرو له ضرر ورکي، دغه متبعین له ضرر ورکي او دغه مبارک سنت ته هغه ته په بد نظر باندې ګوري. داسې خلق به رسول الله مبارک فرمای چې د الله په دشمنی کې واقع شي، او چې د الله په دشمنی کې واقع شوی نو رب العالمین به د جنت نه محرومه کې او د دوزخ په طرف باندې به روان کی. حضرت ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک او فرمایل دا خبره وکړه چې په دې لارو کې ګوره تاسو د ناستی نزان او ساته په لارو کې مکینه. وې صحابه ورز کړي الله رسول زمونږه خو بل چاره نشته ده، خامخاب کینو وې خچ کینې نو بیا د غلار حقوق ادا کړي، د خپل نظر حفاظت کوي، د سلام جواب ور کوي او د لار نه مضر شی سیټ تکوي، امر بالمعروف او نهي عن المنکر کوي او د خپل ضرر داخل کو تم ور رسو. دا سمکه چې پلاره کې ناشته او څوک درنه پلاره نشي تیری دي. بعضی الکان دا ظلمی چې کوم په دلارو کې دالیونی راټینګ کړي وي او یا د مشرانو سره غپ لګي او داسې غپ لګي چې هغه په معاشره کې خاينه غسره د مشر سره بدا لګیاوي او غټه غټه خبره بکای او هغه سره به خندا پړکا جوړ کړي. حضور مبارک فرمایي دا مکه مشر ل zarar مو ور کوا، لیونی ل zarar مو ور کوا، دا سه مکه چې ستانه پلار کې څوک نشیتله کني د رسول الله مبارک په مخالفت کې براشه او رب العالمین بدر نه خفش او د جنت نه بچ کم د خپل ځان محروم پاتې. او نن سبا دا غیمه په خلکو کې خډه را پلارو کوسو کې بناسي، په دکانونو کې بناسي او خندا پړکا به جوړ کړي وي چې پاغه باندې مسلمان ل zarar ورسی هغه بد غني، ولیکن د دې بل مسلمان تکلیف هغه اس نه غني چې آیا دې بل مسلمان ته تکلیف شته او کنه نشته. مسلمان خو پشان د یو بدن دی. حضور مبارک فرمای چې هغه مسلمان ته تکلیف ته نو تبم تکم دی هغه سره پاغه تکلیف کې خپل ځان شریکه او دغه تکلیف او درد دا خپل تکلیف او درد غني. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ مبارک وای چې زه او پیرا حضور مبارک باندې وردن نشم. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ډیر سخت تبی نیولیو، نو ما عرض کړ چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ستا خو ډیر سخت تبه ډیر ګرمو. وی حضور مبارک فرمایل چې آو په ما باندې دون تبه راځي څومره چې پتاسو کې په دوو کسانو باندې راځي. نو ما وتغرض کړ چې د الله رسول د دې به اجر هم سیواوي. وی د الله رسول فرمایل او اجر هم سیوا ده. وی بیا د الله رسول صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایل چې هر انسان ته یو ضرر تکلیف ورته ورسی او د پاغه باندې صبر وکي نو رب العالمین دغه انسان دا گناهونه داسې ریږي لکه څنګه چې په خزان کې د بوټي نه پانی وریږي او خالی پاتې شي. که یو وخت ته یو څوک تکلیف دل درکې پاغه کې دغه خپل نقصان پروت دی، د رب العالمین په دشمنی کې واقع دی، ولیکن بل طرف ته چې په دغه تکلیف باندې تا صبر وکړو نو رب العالمین بدل په دغه صبر باندې جنت دیر کی او اجر بدل دغه صدر کی جنت بدل در کی. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا خبره وکړه چې کوم سړی په الله باندې ایمان لري او په ورځ اخره باندې ایمان لري نو د خوي نه کوي او یاد چپاتش که خوي نه ولا ورزي خلکو ته پنه کوي امر کوي د بدن منع کوي خدای دې لګیای او کدا کار نشي کولای نو به دې چپاتش فضل خبرو ته بیا ضرورت نشته، ځان په نقصان کې واقع کی. او کم سړی چې په الله باندې ایمان لري او ورځ اخره باندې ایمان لري نو ودا د گاونډي له ضرر نه ور کوي. او چې کم سړی په الله باندې ایمان لري او ورځ اخره باندې ایمان لري نو دغه انسان دی د خپل ملما اکرامو کی دغه عزت دیو کی غلط قدرو کی. ګوره په دې حدیث مبارک کې د ایمان خطر ده. حضور مبارک هغه پکې مونږ او تاسو ته یره فرمایي چې کوم سړی ځان ته مؤمن وای د ځان مسلمان غني نو دا انسان دا خپل گاونډي له ضرر نه ورکړي. گاونډي به دونه په سکون کې وي، په راحت او خوشحالي کې وي، او کنه چرته دونه گاونډي په ضرر کې وو گاونډي ته په پریشانه کې. حضور مبارک فرمایي ګوره بیا د ایمان خطر ده. به ګوره دغه سړی کې ایمان نشته، د ایمان نه خالی دی چې کوم سړی نه خپل گاونډي په ضرر کې وي. نو مسلمان له ضرر ورکول رونو په دې باندې رب العالمین خفه کیږي او د مسلمان ایمان ته پکې خطر ده او د جنت نه چې کوم دی خپل ځان په خپل محرومول دي.
رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د کعب بن اشرف په باره کې وویل چې د لپاره به داسې څوک پیدا شي چې دې ختم کی. نو حضرت محمد بن مسلمه رضی الله عنه مبارک وویل چې یا رسول الله زیم کنه زبو پسې ورشم. د مبارک په پسې ورغله او سکمرګری ورسره لویا کیسه د خو یو کند ته راکوس ک او مرګورو ته حکم وکړ چې دونکم ویني سه بس یې ویني او بس مخه سره بیره مردار کړو سټای کړو. ګوره حضور مبارک داغه چا په بارک بیا حکم کړی دی د قتل ولو د چانه چې مؤمن په ضرر کیوي د چانه چې مسلمان په ضرر کیوي. کافران خو ډیرو منافقان خو ډیرو خو لیکن دغه حکم پکې کو چې دغه انسان قتل کړي دا ولی دغه سړی نه مؤمن په ضرر کیو رسول الله مبارک ته نه په ضرر کیو صحابت نه په ضرر کیو. نو مؤمن لا ضرر ورکولو کې چې کم دی بیا دون نقصان پروت دی د خپل ځان خطر پکې پرتا ده. په حدیث قدسی کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای چې رب العالمین فرمای چې د آدم دا اولاد چې دی علیه السلام وېدا مال ضرر را کوي هغه څنګه وېدای زمانه ته کنزل کوي او وېزه زمانه ما مطلب دا دی چې د خیر او د شر پیدا کون کې زیما او دای را لګيږي او د زمانه ته کنزل کوي. دا کال ډیر سپیره تیر شو دا پرونی ورځ ډیر سپیره وا دا مازیګر وخت ډیر سپیره دی په دې باندې رب العالمین له ضرر ورکول دي. نو څوک چې الله له ضرر ورکې نو داس انسان به جنت ته داخل شي چې رب العالمین د چانه خفشي داس انسان چرته هم به چې کوم دی جنت ته نشي داخلي دلې تر څو پورې چې دغه انسان خپل رب رضا کړي نه وي او دغه نه معافي نه وخت او غته توبه نه وي وست. یحیی بن معاذ رحمت الله علیه بدري خبرې کولې چې په دې مسلمانانو کې کته چاله خوشحالي نشو ورکوله نو هغه ضرر مو ورکوا کدی هغه صفت نشي بیانوله نو دغه بدی م بیانوا او کاغله نفع نشي ورکوله نو هغه نقصان هم مو ورکوا. ځکه په دې کې ستاره لپاره ضرر پروت دی مسلمان له ضرر ورکی او چې مسلمان له ضرر ورکو په دې باندې الله او الله رسول خفه کیږي نو رب العالمین به د جنت نه محروم کی. دغه شان عمر ابن عبد العزيز دبو ویلي چې په دې مسلمانانو کې چې کم مشر مسلمان دی وېدا د ځان د پاره د پلار غونته وګڼه او چې کم کشر دی دا د خپل زوی په شانته وګڼه او چې کم د همزولې دی دا ضرور په شانته وګڼه. نو اوس ګوره چې پلار له څوک ضرر ور کوي یا رور له څوک ضرر ور کوي یا خپل زوی له څوک ضرر ور کوي مسلمان بټول یو موټی وي د یو بدن په شانته وي او یو بل له ضرر نه ور کوي او که ضرر دی ورکو نو پاغه کې ډیر نقصانات دي. یو نقصان دا دی چې رب العالمین به در نه خفش د جنت نه به محرومه کی او د دوزخ په طرف به روان کی. او دویم لوی نقصان پکې دا دی چې الله لپاره غوسه ورزي او په دې باندې خلق له هم غوسه ورزي په معاشره کې به د سره به سو کلین دین نه کوي. یو مضر انسان به په معاشره کې جوړ شي خلق به در نه نفرت کوي خلق بستا خواله نه راځي چې لری کوي یو مضر انسان دی د سره مکه نه خپل ولی به در سره سوک نه کوي دکانداری به در سره سوک نه کوي ځان لا په معاشره کې پاتې شي. دونه لوی نقصانات پکې پراته دي. نو مسلمان له ضرر ورکول کپاغه په هر طریقې باندې وي نو ته به د هغې نه ځان ساتي. پچا کې چې لک شانتی ایمان وي لک شانتی د رب العالمین سره ور سره وي دا فکر ور سره وي چې زب امرما پما باندې مرګ را روان دی رستو یو بل عالم راضی رب العالمین ته پیشیدا دا سه خلکو ته ډېر فتنې ښکار کیږي ډېر سخت پریشانې نه ورته ښکار کیږي او ډېر ضلالتونه او گمراهۍ نه ورته ښکار کیږي چې دا د مخ کې ناراوتی دی ورځ په ورځ دا گمراهۍ نه سیوا کیږي او مسلمانان دغه منکرات نیولې دی او پکې راګیر. سلف او صالحین سره به ایمان ډېر مضبوط نو هغه په خپل زمانہ کې دا ویل چې په انسان باندې مرګ راشي نو دا بخوي. سفیان الثوری رحمه الله زمونږ د امت د امامانو نه یو امام محدث تیر شوی دی په امت کې هغه په هر مجمع کې مرګورو تدا ویل چې زما د پاره مرګ غواړي چې رب العالمین ما مړ کی نو چا وته ویل چې قربان ته ولې مرګ غواړي هر وخت چې الله تا مړ کی وی اول مې به زندگی غوښتا د دې د پاره چې انسان پکې سنیک اعمالو کی
نیک اعمال بو کینو بیا به په آخر ته بیماری راشي او په بیماری کې به رب العالمین ته توبه وباسي او د دنیا نه بلاړ شي. وی اوس فتنې ډېرې شوي دي، گمراهین او دلالتونه ډېر شوي دي، داسې نه چې یو دلالت مراونی سي او د دنیا نه چرته به ایمان لاړ نشي، خالی لاس د ایمان کم داغه د دنیا نه لاړ نشي. دا فکر مونږ او تاسو سره ډېر کم دی، کمزور دی. وجه د هغې دا ده چې د ایمان کمزوري ده. په داسې منکراتو کې کافران خو پرېږده چې مسلمانان یې راګیر کړي دي. هغه څوک چې د قرآن او د حدیث دعوی کوي، ځان ته به توحیدیان وایي، تا ته به مشرک وایي، په معاشره کې هغه دې فتنو راګیر کړي دي چې هغې باندې مسلمان له ضرر ورکړی کېږي، مؤمن لا، او په هغې کې چې کوم دی یو ضرر رسونکی شی په دغه منکراتو کې هغه دا ټنګ ټکور، ګانې بجانې، رباپونه او چمبې وهل. په دې باندې قرآن مجید هم رد کړی دی. د رسول الله مبارک احادیث په دې کې بشمار دي، د سلف و صالحین اقوال او د علماء اقوال په دې کې ډیر زیات دي چې کله انسان دا وګوري نو ته پته ولګي چې زمونږ دا معاشره دا په دې ګندګۍ باندې څومره ګنده ده. بالکل مسلمان پکې چې کوم دی هغه ډوب پراته دي، یو واده کوټه غونته به را جوړ کړي او په هفتو مخ کې باندې به تمامه محله په مخه باندې راغست. رب العالمین لبم ضرر ور کوي، رسول الله لبم ضرر ور کوي، مؤمنانو مسلمانانو لبهم ضرر ور کوي. او بعضې دغه فاسقان هغوی پکې ډمان راولي او د خپلو زنانو ته دغه پردي سړي دا په مخې کې ګډوي. پردي سړي څوک دي؟ ستا د ماما زوی، ستا د کاکا زوی، ستا د ترورۍ زوی، دا ټول پردي سړي دي. دا ته راولي او خپلو زنانو ته یې مخې کې اړی راړی، خپلو لونو ته، خپلو خویندو میندو ته یې مخې کې اړی، تاکې غیرت نشته، غیرت دله نه درځي. یو خو هغه ایمانی غیرت ته چې انسان دغه خپل ایمان د دې منکر نه منغه کی، چېرې تا کې ایمان وي نو دغه بد کار نه ته په خپله منغه شه. هغه خو په دې بعضې خلکو کې نشته دی، رب العالمین ترې نه اغستی دی. خو دې مشرانو به ویلې وي یاره په دې پښتنو کې غیرت دی، دا ډېر غیرتمن خلک دي. خو چې کله انسان غیر چاپیره وګوري او لږ سوچ وکړي، خپل ګریوان کې سوچ وکړي، نو ته پته ولګي چې عمده پښتانه د ټولو نه غټ بې غیرته عمده دي. په دې کې هغه خلک غیرتمند دي چې هغه د ایمان والا خلک دي. کم چې پکې بې ایمانه دي دغه خلک بې غیرته خلک دي. که په دو کې غیرت وای دو به دا پردي اوازونه د خپلو زنانو ته نه لګولې. که په دو کې غیرت وای نو دو به دا پردي سړي به چې کوم دی د خپلو زنانو مخې ته نه ګډولې. په ځان کې لغونتې ایمانی غیرت پیدا کول غواړي. دا منکرات رونو دا به په دې معاشرې کې څنګه ختمیږي؟ مولانو خو د دې دپاره میټینګ هم کړی او ګرځېدلي دي، خو بیا هم دا منکرات نه ختمیږي. هغه وجه دا ده چې دا کوم عوام خلک دي دا د دې د لاسه نه ختمیږي. که چېرې تاسو ټول په دې باندې اتفاق وکړئ او د رب العالمین د رضا دپاره د داسې خلکو دعوت نه قبلوئ، د داسې خلکو مبارکۍ له نه ورځئ، د داسې خلکو سره په ودونو کې خدمت نه کوئ، دا منکرات به په خپله ختم شي. داسې فاسقان به په خپله چې کوم دی د رب العالمین کتاب لراشي، د رسول الله مبارک حدیثو ته برجوع کی چې بالکل یاره په دغه خلکو کې ایمانی غیرت شته دی، د رب العالمین د رضا لپاره دغه خلکو زمونږ سره دا سلام کلام پرېښودی. خو په مونږ تاسو کې مغه ایمانی غیرت والله کشته دی. ښه اورې احادیث اورې، قرآن مجید اورې چې د دې روټۍ خوړل ناروا دي، دای سره خدمت کول ناروا دي، بیا ورځي او په دغه ګندګۍ کې تاسو غونټې دا سینګری مشران پکې ناسي، دا منکرات به څنګه د دې معاشرې نه ختم شي؟ دا زه د غصې خبره نه کوم او نه په چا باندې رد کوم، بلکې رب العالمین د دې خلکو بدی په خپل کتاب کې بیان کړي. د دې ټنګ ټکور والا، د ګانو بجانو والا، لا اول کې رب العالمین د خپل کتاب تعریف په خپل کړی دی. تلک آیات الکتاب الحکیم، دا د حکمت والا کتاب راغلی دی د مسلمانانو. هدن هدایت ته، دا د رحمت والا کتاب راغلی دی هغه چا د پاره پچا کې چې د احسان ماده پرته، چې هغه زکات ورکوي، د مانځه قایمون کړي او په ورځ اخره باندې ایمان لري. رب العالمین فرمای دغه خلق د خپل رب دی طرف نه په هدایت دی او دغه خلق کامیاب دی. لاول کې رب العالمین د قرآن مجید والا خلقو بیان کړی دی، رستو ورپسې کوم دی د دې ګانو بجانو والا د دې خلقو بیان کړی دی. رب العالمین فرمای ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله. بعض د خلقو نه دي چې هغه په دې لهو الحدیث، لهو الحدیث نه معنا دلته کې عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه په قسم سره وایي چې دلته لهو الحدیث نه مراد چې کوم دی دا ګانې بجانې او ټنګ ټکورونه دي.
چې په دې سره انسان د رب العالمین د ذکر نه چې کوم دی ډیر زر راوړي، په دې سره دا خلق د رب العالمین نه هغه راړي. حضرت علی رضی الله عنه مبارک پس کسانو باندې تیریده، هغه یو لوبه کوله. علی رضی الله عنه مبارک وته ودرېدو، ورته او فرمایل والله ما خلقتم لهذا، په الله مې د قسم تاسو د دې لپاره نه پیدا شي، تاسو د یو مقصد لپاره پیدا شي وي. انسان چې ځان ته مسلمان وای، مسلمان د یو مقصد لپاره رب العالمین پیدا کړي، د دې ابسیاتو لپاره رب العالمین نه دی پیدا کړي چې تر باپونه او چمبې او ته غانې بجانې اورا او پاغه باندې د رب العالمین د ذکر نه خلق غافل کوا. کائنات زمونږ د پاره پیدا دي، زمکه اسمان زمونږ د پاره الله پیدا کړی دي، نور اوس سپوږمۍ زمونږ د پاره روان دي، زمکه شپه زمونږ د پاره چلیږي. مونږ مسلمانان دا به د الله یو. پزان کې لک ایمانی غیرت پیدا کول غواړي، د داسې بے غیرت او محافل ته چې کوم دی هغه حاضری دل تاسو پزان باندې فرض وګڼئ چې دا به مونږ نه حاضری، دا په مونږ تاسو ټولو باندې فرض ده. په دې باندې خفه کېږئ ما که ته منکر نه کوې، ستا په کور کې زوی کوي، ستا رورې کوي، ستا بچی کوي، هغه خو ختم که یو پردی سړی نشي منع کولی. رب العالمین چې کله شیطان راکوس کو وی رټو، ځمکې ته یې راکوس کو، نو د شیطان ډېرې لاپې ووهولې او رب العالمین ته یې وویل لاختنقن ذریته، وی زه به د آدم علیه السلام مبارک اولاد وی دا به زه ضرور ګمراه کوم، دا به زه تباه کوم، بیا ګندې به وله کوم الا قلیلا، ډېر لږ کسان به رانه بچ کېږي. وی رب العالمین ورته وفرمایل چې لا استخلاص څه چې کولی شي هغه وکړه، په چا باندې چې د تا وسه کېږي د دی نه هغه ګمراه که او هغه بې لارې کله. اولې ورته په دغه آیت کریمه کې وفرمایل بصوتک، په خپل اواز سره یې ګمراه که. عام مفسرین او عام تفاسیر دا لیکلي چې دلته صوت نه مراد چې کوم دی دا غانې بجانې او ټنګ ټکورونه دي، چې په دې سره رب العالمین نه خلق ډیر زر اوري. د رب العالمین د ذکر نه چې کوم دی خلق په اوړي، او د الله رب العزت چې کوم صحیح بندگان دي شیطان ته ګوره او گمراه کولو ته ګوره، به بنو نور ډلو ټپلو پسې ګرځي او نه به گمراه کیږي چې کله ته د رب العالمین صحیح بنده جوړ شي. رب العالمین د خپل بنده صفت کوي د مؤمن بنده، والذین هم عن اللغو معرضون، مؤمنان هغه کسان دي چې دا د لغو نه اعراض کوي. اذا مروا باللغو مروا کراما، رب العالمین فرمای کله چې زما مؤمن بنده په یو منکر کار باندې تیریږي دا په هغې باندې په ډېر عزت سره ور تیریږي، یعنی مغرضین وجوههم دی د خپل مخ هغې نه اړوي، هغې منکر کار ته نه ساریږي، داسې محافلو ته نه حاضرېږي. نورونو په ځان کې لږ ایمانی غیرت پیدا کول پکار دي چې مونږ او تاسو کې لږ ایمانی غیرت پیدا شي. دنیاوي غیرت او پښتنو والا هغه کشته یا نشته، خو د رب العالمین د پاره په ځان کې غیرت پیدا کول غواړي. د داسې خلکو سره بایکاټ بکې، د داسې خلکو سره به د الله د رضا د پاره چې کوم دی سلام او کلام پرېږدي. نو دغه یو منکر چې په هغې باندې مؤمن مسلمان ته ضرر ور رسیږي، چې قرآن په هم رد کړی دی، رسول الله مبارک په هم رد کړی دی، هغه په هغې کې یو چې کوم دی دا ټنګ ټکور دی، سرودونه وهل چې په دې باندې مؤمن بندله هغه ضرر ورکیږي، او چې ضرر دی ولا ورکو رسول الله مبارک فرمای چې مؤمن له ضرر ورکول دا مال ضرر را کول دی، او څوک چې مال ضرر راکي په تحقیق سره دغه انسان رب العالمین له ضرر ورکو، نو داس انسان به رب العالمین د جنت نه محروم کی او د دوزخ په طرف باندې بیراوان کی. رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول ته په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی. څه کمې به شی پکې زمانه شوی رب العالمین دې ما ته معافیو کی، ستیزه خبره پکې زمانه شوی او چا زړه په تکلیف ور رسیدلې، نو هغه نه زه بخنه غواړم او دی الله نم بخنه غواړم. رب العالمین دې مونږ ټول ته کامل ایمان را نصیب کی. رب العالمین دې بیماران د اهل اسلام چې څومره دي رب ته شفاء کامله عاجله نصیب کی. رب العالمین مونږ د تانونو او ساته د کچارونو مو ساته، هسپتالونو مو ساته. رب العالمین مونږ هر خوار بد ورځ نه مو ساته. رب العالمین کم خلق چې دتا د قانون مطابق هغه یو کار کوي، رب العالمین هغه په کار کولو کې ډیر خیر او برکت واچولې کا. او رب العالمین څوک چې دتا د کتاب خلاف روان دي خدای ته ورته هدایت وکي، او رب العالمین که هدایت په قسمت کې نو رب ته نه دا نړۍ نه خالی کی، او خالص او مخلص مسلمانان مونږ ټول جوړ کې. وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.